د مهربانه را په سپیشل نامه سلامتی او رحمتونه دی پر تاسو وي د خیر برکات او مهربانی مې اښمو نیک مرغه هله مدادات چې د ورځې دغه مبارک ورځ شپه په تاسو باندې په خیر او خوشحالي سره تیریږي او ورځې بمتر دې دمه په خیر را رسول یوسې نن هم د خوګي کې سيخ پرونی د موضوعاتو په لړ کې د بحثونو په لړ کې نن د ملګرتیا په حق لبانې خبري کوو د ملګرتیا اړیکه د انسان په ژوند کې یوه ډېره مهمه او ارزښمنه اړیکه ده دا چې دا اړیکه مونږ څنګه وساتو څنګه ملګري انتخاب کوو او خملګري زموږ لپاره څه ګټ لري بدملګري زموږ لپاره څه زیانونه لري په همدې موضوعاتو تمکېغو خبر یو کیسې لرو خبرونه کې رسره ګولالي او بااستعداد کوچنۍ د تل پڅیر ملمانه دي تاسو ته تا خپل ګرانو ګډونوالو ته خره غلاستم هرکله وي تاسو بخیر اخلي خبرونه ته وسيح وسيح. <تصحيح> آفرين آفرين. د رضا ته مننه سلام تو سه خير او سه سلګ به انرژیک کاره افرین سه تکلو آماده اوسه سمد ان شاء الله په پایل کې به خدای اجازه تاسو نه یو څه پختنیواله ما بیا خپل خبره ته دوام ورکوم نو تاسو کې څهګه ماته جواب راکوالې شي افرین افرین دغه منځنه الک پرته جواب راکړي ګلستانم چا ده حلال احمد حلال احمد ته په څوم ټول کې کې چلو رحم سلو رحم ټول کې کې افرین مدرسې تمزه ورسره عفरीन ډاره بدوهه سمون ان شاء الله ترته ګل له دا وای چې ته خپل ملګری به تمن لری کنه خپل ملګری به لری دوستان بل لري ست ملګری څه ډول خلک دي څه خلک دي څه خلک دي عفरीन او تا ته به د اتمان مورو پرلار ده هم وای چې ته هو نیک ملګری انتخاب وکنه عفरीन نو دی مونږ او تاسو باید هم دغه ډول لکه هلال احمد سے ویل چې زم ملګری خ خلک دي او ماته مې مور او پلار هم هم در ډول توسع کیچ موږ تاسو په خپل ژوند کې باید خملګري ولر انسان چې دې موږ تاسو انسانان ټولنې زم مخلوق یو دا پدې معنی چې موږ ټولنې تزرورات لري ټولنه موږ تزرورات لري انسان د سیوڅوک نه دی چې هغه دی مثلا چې دی پیدا شي د وږیږي او چیرته په خطا کې تر مرګه پورې امغه سي نه زکه چې انسان ته ټولنې زم وجود ده ارچ د دې نړۍ ترازي د د د د پوڑان دی اړیکې پیل کیږي چاغه پلاری موري خوري وروري کوری کورنۍ لدی جن د د اړيکه پیل کیږي بیا بیرونزي بیا مکتب تزیبې خنزي تزیبې پانتون تزیبې دند کی وظیفه کوي کاروبار کوي تا کارونه کوي نو دوی د څه یو ټولنځمه خلق دی د دا ارتيال رجتر څو د خلکو سره روابط ټینګ کوي د ارتياله ری چې د خلکو سره مخامخ شي د ملګرتیا په حق له یو ډیر عجیب مثال دی چې د ملګري مثال وای د اتر لرون کې دی صېده دی و اتر لرون کې مثال ورکه وامدا سي د یو اغه مثال ورکه د یو اهنګر مثال ورکه دسیانه کچیر ته تا منګو تاسو د هتر یو دکان ته نه وزو او حالت د اتر لپاره کچیر ته تا مونږ او تاسو اتر واخلو یا وانهخلو نو کله چې د اترو ل دوکان سره راوځو از مونږ استاد سو په بدن او وجود او لباس باندې وړل خوشبوئی پاتیکيږي همدا سیدا کنه ده ان انسان ک وړل خوشبوئی چې کله راوځي او کله چې ته د اهنګر خوا ته لاړې او د اهنګر خوا کې ودرېږي او هغه چې خپل کار کوي حتممن به تاسو ته غږی د وره غ پر خیالو زی یا به دي کلی خیر نه خیر نه یا به دي کلی سوځي او کدنې اغه فونت او یو د ولبويبا دغه غنطانه زي نو تي دي مثال هدف چي ده هدف داده کمنو تاسو خملګري انتخاب کړو هغه د غاترو مثال لري چدغه تر غوندې بلمن غوتاسو هم د هغه له غنه خوشبوینې استفادې مستفيد کیګو د غې له نیکو خویونو او چلندونو مستفيد کیګو هو او کچیر د من غوتاسو بدملګري انتخاب کوغه د هغه اهنګر مثال لري چې من غوتاس پهاتمن یم لباس ککړی گی یم لباس سوزی یا به وډول وډول بلمن غوتاسو نزی د بدملګري انتخاب دسې دی نو او کینسان وغه واړی او کوونه غواړی انسان یو ډول تاثیرمنون قاعده د انسان ذهن یو ډول تاثیرمنون قاعده د انسان نفس یو ډول تاثیرمنون قاعده نن موږ او تاسو بن پوهیږو ته به وایې چې نه زمي ځان کنټرول مو خدامي کوملګره د خو کبد سړایم د خووس مې ملګره ده ولدي سره بز باید پاتیشم او نه زه خپل ځان کنټرول لرم ته خبره غلطه ده انسان ذهن چې دایو ډول تاثیرمنون قاعده کتل ملګرو سره پاتیکيږي ته په ځان پو همنه د هغوې د کړنې به په تاسو باندې تاثیر کړي همداسې عالم وایي چې ته انسان نفس د دسیو غلطه چې ته په ځان پو همنه تاسو خپل ملګرو عادتونه اخستی نو نفس دسیو غلطه اند دې مطلب ده دې چې مون او تاسو کله خو کسانو سره وګرځيګو نو خملګریبه ولرو او لمن غو تاسو نه به خل انسانان جوړسي او کله بدو ملګرو سره وګرځي ګو لا به تو خلکو سره وګرځي ګو ته بدو خلکو سره ناسته پاست ولرو من غو تاسو نه به هم چه جوړسي بد خلک جوړسي زکه چې ویل کیږي چې ملګرتیا د انسان هویت ته چې شاید هویت یعنی د انسان پیژنده انسان په ملګرو پیژندل کیږي خلکوای ک نه زنه تاسو په زینو کې ویا غاب ما غدي فلانکی زويچ دی خمه ټولو ورځ د بدو بدو لپاره ول چاک خلکو سره ګرځي کنه د دې په اړه مې بشات خې انسانې خو د دوه ویت د لمګرو سحقيږي همداسې سقراط یو عالم تیر شو دا هغه خبره کی ډیره جالب خبره کی وای د انسان په ژوند کې تر ټولو سخت دوښمن تر ټولو بد دوښمن هغه بد ملګر دی څکه مونږ تاسې په یغو نه خدای غیله دی بد وکړنو د بدو اعمالو څخه مونږ او تاسې مستفيد کیګو نو له خیر سره زه به تاسو ته په دویمه برخه کې یو خولي او خاګه کیسه ولرم او خپلو بحث ته دوام ورکوم سم ان شاء الله قدرمن لیدونکو سم یو لاندې د میتګرزو بستراسو قدرمن لیدونکو ګلاله یو خغو او بااستعداد کوچنیانو تاسو ته زلبیا خره غلاس تو يم د خوګي کیسه خبرونه ده او موږ په دویمه برخه کې قرارلرو نو موږ او تاسو دی ملګرتیا په حق لبانده بلا بل بحثونه درلودل او ډیره خبرې ام داوي چې خملګري سره انسان خخ کاری او لبد ملګرو سره انسان باد او بلا بل مثالونه هم درلودل اوس برا شو د ملګرتیا پاړه با یو چا لبه کې ساو کو او لکه سينورست بیا نوري خبري لخير سره کو یو ځوان د دې ډیریو مالدار کورنۍ نو د پلار ډیر پیسې درلوده مالی درلوده جایداد درلوده کاروبارونه درلوده یعنی ژوند یې خو جوړ نو د تبار وخت ملګری راتلل د تبار وخت ملګری راتلل او د بل ملګری ډیر نازول ډوډۍ به پخوله مجلسونه به پکول خرچي به او مسارف به پکول نو دوی په خپل منځو کې بس سره سره خوشاله ټول باندې ناراضي ول دا وخت ریده ژوند ریده دغه دی مالدار سړي زوي چي د دې د پلار وفات سو د دې کاروبارونه خراب سو ژوند دی خراب سو او څنګه ستپ راغله به یې د دې کور وضعیت خراب سو سړي دی دیاله غریب سولنده دا غریب سو او داس شو چې ساره بیګې نه درلوده دې ته حیران سو نو د خپل تیر ملګرو پسې ځار زیدل پایل کړل چې راځه ازما ملګری یو خپ ډیر ناس ته خوشاله بو بندارونه بم کول مې په خرچي کول نو دی پیدا کوم وی ګورم په څل کې دي څو ازت کې دي کوم سره کومکو کې نو په دیو کې چا ورتوي ل چاښت فلانکای ملګری چې دا غوز ډیر مالدار شوه دا ډیر جیداد لري ډیر پیسې لري ډیر دولت لري نو دای نور سفر پیل کې مایه مایه ورزي د خپلو نمره ملګری کور خو خو دې پیاده مزل کوي خپل ملګری ته رسیږي کله چې خپل ملګری خواته رسیږي الته دروازې ټکې الته غلامان او چوکیداران خلګي دیور ته راسي دیور ته څوکي دیور ته وای چې تم خپل بادار ته ورتو چې ستا غفلان کوي ملګری چې تا غستا سترټول نګ دې دوست یو اگر غلې دا غوړی تاثر وګوري کله چې اغه غلام مرزیو د ملګری ته دا خبره کې چې د ساو دوست راغلی اغه د حویلی لوي شې نه یوه کڑکې نه راګوري ګوري هغه ملګره ده نو د خپل غلام ته چور صورتو اچي هغه نشته چور صورتو هغه نشته او هغه دومره وخت نه لري چې تاسو راو ګوري نو کله چې دا خبره راوړي د باندې او دومره بې تاثیر کوي د هغه خپل تیر گذشت دی چې موږ سره ډول ملګرتیا و, و ما په دې باندې څونه خرچې کولې دا څومره احسان فراموشه انسانو چې مزما دغه نیکی او خیګونه هیر کړل او زه دغه خپل درو کور نه جواب کړم نه په همدې سوچونو کې په همدې افغان قانون کې د خپل تیرو خیال خیالونو کې چې ډېر کوم وخت دوی تیر کړو نو په دې سوچونو کې رواني چودري کا سمخه تراسي یو درې کا سمخه تراسي په سلو باندې سپارې ورته وخت څخه نا فلانکای دی فلانکی زوی چدای دا نمونه ورتاخلی چې دا مونته په کار دی دی ورته لته زوی ما او زما پلار وفات شوی ده دا. نو داخله یو ډول حیرانیږي او بیا د سړی ته وایي چې خاطی زوی 100 پلار چې دا مک سرا ګټ کاروبار درلوده ګټ کاروبار درلوده او دغه پیسې چې دی دا ستاسو حق دی دا وخت نه البته پیسې نه ورکی جواهرات ورکی قیمتی تیږي ور کوي او دا ورته ور کوي چې دا تاسو نه د خوشحاليږي ته تل کمي خو ځف تصاوات کیم او په دې وخت خدمات پلاره او شریک پیدا سو او د خو دیو مخکم دا کاروبارونه کړیو پوي دا چې وې کته ډیره قیمتي تیږي وي ډیر قیمتي تیږي ورسره وي نه رازي خپل کلی خپل صاحب ته رازي خپل سیمه ته رازي او پامدي سوچ کی چې دا اوسال ته خور سړی اخستلم نشي قیمت دي د تصفیم نيسي چې ولري خارته بزي او دا باخلی نو پدې واخ کیو زړه خزر راځي هغه درو هزار ته ټکې ورته یځه خبر شوای ما چا سر داسه تیګې دي ځاهرات دي در سره او زما په کار د زی غړم واخلم ته کول سي ماته او خیغت وړ ته خي ورته یځه هم دغه تیګې دي او په ډیر لوړ قیمت تیری اخلم په ډیر لوړ قیمت یو څه په خرسې نو د دې الګ ژوند برته خکیږي جوړيږي ډیر مالدار کیږي برته کاروبار پيل کی خپل دنه برته ما خپل ژوند ته ګرځي پیسې داريږي نو ورځ ورته د خپل ملګري يا ديګري د خپل ملګري بغیرتیو ورته ياديږي او یوټوب بيتون ورته ليكي یو سوشال نور ورته ليكي مطلبې پغې کې دای چې نترې احسان فراموشه انسان وډېر مطلبې انسان وي مثلا زم ملګرتیا دی ونه ساتله هغه وختونه تایرس ولا غزم ملګرتیا لته تایرس ولا دغه ورته لیږي چا پلاسي ورته لیږي هغه چلولي هغه ور سره بیرته په جواب کې لیکي چې هغه دی ا غدري نه فرز پتا ته درغلي او ته جواهرات درکړ غزما کسانو چې غته ته د جواهرات درکړو او حکومت زړه خزہ چې درغله برته تانه دا واخیسته او ته پیسې درکړلې غزما مور ولا نو زما هدف وې دا چې تالت راغلي ته یو وخت ډیر بډای وي مالدار <سؤال> <سؤال> وي او زمالدار یم او ته په حالت کې نه وي طالباسو کالو ته چې ماو کتل نو مویل کتراس او لماس رکینه د کمي احساس به وکه د خفقان احساس به وکه نو ما غوښتل چې هم دغه ستاسو زمرسته وکم ته بیرته پخو دريګي او بیا وګورو نو دا سړی به د خپل ملګري وفاداری ته حکایران پاتیکیږي نو دایمن غوښتل پر یو 5 سال د ملګرتیا یو خې مثال د د خېګنې چې موږ تاسو په ژوند کې به خملګري ولرو موږ تاسو په ژوند کې به د حسونکو زین خلک دارقم او کاذبه حڅ کوي چې یو دروغجن حڅ کوي او دوی دوی ته د خ کارخکاري چې دوی په خپل ملګرو ځان لوړو بولی یا حڅ کوي چې د کوملګري د سر په شاو خوا کې تی تر خپل تاثیر لاندې راولي خپل ازواک لاندې راولي چې پراتلونګي کې کی غوړ ته ډیر مثلا په لوړه سترګونو ګوري لبهدا مرغوت چې وسنه یاډی کو کې دا رقم کې څې خلک کوي ززم ګټه سره لپاره څومره پیغام لري دوه وفاداری پیغام د صداقت پیغام د رښتینوالي پیغام د مرسته او د همکارۍ yani پیغام لري یعنی پرښتینی معنا سره عملګرته باید هم د غډولوي د ملګرتیا د اصول په حق له دوستان په هان علما کرامو کتابونو لیکي چې د ملګرتیا په اصول کې متقابل احترام ډیر مهم دی په لومړۍ کټګوري کې چموږه تاسو به چې ملګری لرو یو بل <سؤال> ته باید احترام ولرو که زه مثلا خپل ملګری ته احترام کوم هغه ملګری به تبعد ما ته احترام کی یعنی هیڅکله یو ملګری باید دی بل ملګری د توهین د سپکاوی حد څخه ودونه کی باید یو بل ته ډیر خ او ډیر درن احترام ولري زه که چې موږ تاسو خپل ژوند کې ملګری لرو کنه دا خبره زکه تاسو ته کو قدر مون لیدونکو ته خلک چې موږ د سکرین لګوري زمون هدف همدا د دې خبرو نه چې من غو تاسو په ژوند کې همدا خبره به د مليکو په خپل ژوند کې باید ځای ورکو او کچیر ته د دې خبرو ته تا من غو تاسو ځای ورکو من غو تاسو د نیک مرغي په لورزو من تاسو نه خلک جوړيږي او اړیکه به مدیره واځي او صفایي نو اول خبره چې دا غو متقابل احترام دی دومره خبره وفاداری دا چې موږ تاسو په دې کې څه کې ول وسته درک دی عملګره باید درک شي د غستونز باید درک شي مشکلات باید درک شي بل مسله مرسته کول دی لکه ګوره دا موږ چې ور سره مرسته کې د سمونتوب باید مرسته وکو همداسې صداقت او ریښتینول دی په ملګرتیا کې په دې اړه موضوع باندې ډیر ووګد با سو خبري کوي موږ تاسو وخت کم لرو غوړو چې خبري د سره ټولي وکړو نو موږヨタ سوس په لاړسو یا ویلند د میته هم کارونوي چې دمدہ د میور مستقبل خبر خبرو ته دوام ورکړو. قدرمنو لیدونکو یا ولاندا د ما خلو به سترا کړس. قدرمنو لیدونکو بیا هم خره غلاست هر کله د خبرونو ورستې برخه ده او موږ د ډېری خوږی مینانا کې او ارزښمن یاړي کې ملګرته په هکله خبري او کیسې لرو. انو ګرونو کوچنیانو ممتاز ملګرتیا په حق له ګرن خبري درلودینې سياتونم درلودل لارخونېم درلودلې اي واخا کې سمو درلودل نو زه غوړم چې تاسو ته یو بل خيسته کې سه هم تاسو ته کوم 700 900 یو خه پیغام ترې واخلو یو با ميرمن ولا یو خزه ولا یو مور ولا دغه یو زو یو ډېر نیک سالي زو یو ډېر خزو یو ترډې نو وخت ته پوری به د خپل مور خدمت کو خپل مرتبه ځای هوارو خپل مرتبه ډوډۍ ته را ولا خپل مرتبه د کور په چارو کې همکاري او مرسته کوله مونږ تاسو مخکینه کې څه خو د خپل ګری پاړو زاد په دمل ګری پاړه نو به مورار واخره ویل چې زوې جانا لبدمل ګرو سره مګرځه لغلط ملګرو سره مګرځه سمو سمو خلق و سره وګرزه د تلته نمور جنې زه ډېر خومل ګرو سره ګرزم زما ټول ملګري نیک خلق دي نمور د دې ډاټ څخه ډاټمنه والا چې زما ځوی خلبه د خلق و سره نه ګرزي له خو خو خلکو سره ګرزي نو لبه د مرغدسي کیږي چې دا لیک دی ډول بدو ملګرو سره اړيکه پیدا کوي د دې شپې نو وخت ته کوټه راځي د شپې نو وخت ته پورې د یو رکی دا سکیږي چې دا لیک په نشئی تو کو باندې روغ دی کیږي ملګرو سره نشئی تو کې کاری دا هغه کې نو دا نور کورته نو وخت را تا ګم پایل کې کور ته نو وخت راځي د مور خدمت ما غرهقم نه کې لکه مخ مخکې بیت څکو د مور غرهقم درناوي نه کې لکه مخ مخکې بیت څکو یو شپه سکیږي چې د ډیر نشکه د خپل ملګرو سره کله چې ډیر نشکه دوبه زیات خرابيږي د خپل نورمال حالت نوزي چې دا سخت نشه چوکي انسان خو ګډوډيږي خپل زهني توازن له لاسه ورکی نو زنګیدله زنګیدله کارډ ور کو تر رازي کله چوکور تر رازي نو موري ورته چې صدر باندې شوی دی طالب کس نشه کړی دا دا چې نو وخت نه وخت راټلي امداه دلیلو تلک چې بادو ملګروس راګرځي په دې سره دالک نور پزان نه پويږي یو چکو شو تشرخ له خپل مور په اثر وهی نو په دې سره مور موري زخمي او ټپی خپل زوی ته ناره وی چې زوی جنازه دی موري ما زدي موري ما د ناري ورته وهی خو لبا د موري وفات کیږي او لدې دنیا نه زی نو د بدملګري د بدملګرو بد لامل یوزوان د خپل مور قاتل جوړس ی دی پیغامونه تاسو څه دی زکه بدملګري د انسان دغه ډول وی انسان جوړي نا سم ملګری او غلط ملګری انسان په داړه ولې برخلیک خټکې هغه په نشو زیاتر ودې نشو د بد کارونو پایل لمدغه رقم کې ملګرو سره ناشتي ځکه بل بد ملګری خملګره ته له بد کارونو نه هغه کوي منکې چې دا کار مکو ول بد ملګری ته تشویق کوي هغه ګاری چې د خپل سفر ملګری د خپل د قطار ملګری خپل د پاره ملګری راځياد کی کنه نغبتا دي کورون ته تشویقی تزوا خل خدای او د ان مثلا نشي توک یو شې د استفاده کړه د عمر چيني کې یو ور استفاده کړه په همدې کې ښکېلې کې او زی نو بیا دغه ډول یو بد برخلیک سره مخکېږي <coughs> موږ تاسو په اسلامي تاریخ کې یو بل ډېر خبیل ګلرو د ملګرتیا ما په حق له د حضرت علي رضی الله تعالی عنه پلار ابي طالب تاسو په جنې کې نه د مستاسو د ګران پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مبارک نو هغه خو د ژوند تر اخرې پورې مسلمان نشو کنه تاسو پویګي د务تمن په مکتب او مدرسې کې لوستي هغه مسلمان نشو نو د چکل د دې marked په بستر پروتو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ورته راځي او توې چې کاجانه راسه په د اخرې کې کلمه وایا په د اخرې کې ایمان راوړه زبې د قیامت پر ورځ زبې ستا نو استله پر دلیل و ګرځم ستا شفاعت به وکم په تاخرو کې مسلمان شه خو تاس په یی غیب طالب تشې کې چاغه د خپل د غوراره د حق خبره نه منی خو د خپل بدو ملګرو خبره منی د ابو جهل خبره منی امدا س د دغه نور بدو ملګرو خبره منی غو ورته چې نو هیڅ کله د خپل پلان د دین پرنک دی او د خپل د پلان د چ په کوم دینو کوم لار باندې و دا پرنک دی نو دای دمره بدملګری خبره مني او هم دغه سه وفات بفتکیږي او مرکیږي او د حق لار نه انتخابي نو د دې په ژوند کې ګوره د ام دغه بدملګری د دې لامل سول چې د اسلام لارې ترانغه نې موږ او تاسو چې خملګری موږ او تاسو لاره کي ګړن لري بدملګری هم موږ او تاسو لاره امداسه به د پایله لري ہمدا سیمنګ او تاسو کل چې فکر د د اہیته شریف تفسیر او ترجمه او مفہوم د څه د رسول اکرم صلی الله تعالی علیہ وسلم په اړه الله تعالی وایي چې د کفارو او تو غیر مسلم توای چې تاسو په بهغه دنیا کې د دې ارمان کوي چې کش کې موږ د پیغمبر صلی الله وسلم ملګرتیا کړو ای د دې ټکی بتا سو ارمان کوي زکاتاسو د دې هيو حق ملګرتیا نه ځان به برخې د ملګرتیا په هکلمنګوتاسو په اسلامي تاریخ کې د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم څلور بهترین یاران درو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ حضرت علی کرم الله وجه دغه څلور ملګری او یاران د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کدی دی ژوند تمنګوتاسو داخلسو د دې ژوند نن ووزو د دې ژوند مطالعه کوو نو موږ تاسو لپاره د ملګرتیا یو ښه بیلګه شي زکه چې د ملګرتیا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د وفات نوست هم دغه ملګری دوی امیرالمؤمنین ګرځي دوی خلفاګان ګرځي دوی لوی خدمت خلکو ترسه دوی پمنسکا رامینا دوی پمنسکا اتیفا دوی پمنسکا یو بل باندې ګرانه دوی پمنسکا دیو بل ستونز ترسه دل دوی پمنسکا د الاحتراد رضا الله پای را مینا تمغو تاسو سره سرګندیک ملګرتیا کې مهمه اصل بل دادې چې موږ او تاسو باید د احطالاده رزال لپاره ملګری انتخاب کو ملګری د تقوا په اساس انتخاب کو دوستی د تقوا په اساس کو دوستی د پرهیزګاری پر اساس کو نه د نورو دنیوي مطاليب اللهم خي نو د دې ترڅنګ خبرونه د پپاي پا شيبي دي غوړم په دې برخه کې ولاند پیغام تاسو ته تا ماینډو پلرون ته ولرم تاسو په خپل ژوند کې خمل ګری انتخاب کړئ لارونا مشرنده دوی وڅاری تعقیب دي کی دوی د لبد ملګرونه وساتي خپل اولادونه نیک سالم ملګری ژوند کې انتخاب کوي او خپل ژوند د نیک مرغۍ په لور بوزي خپل ژوند د کامیابی په لور باندې بوزي او ځان مونږ تاسو به ځنونه نیک او خین سنان جوړ کوټولنې ته دین ته خلق ته هرڅ ته به مونږ تاسو خیر راسي کی حتی سونهړي مننه چې لمغ سرمو د ملګرتیا په باس کې ملګرتیا وکړله قدرمن لیدونکو هم همداسې نړی مننه تر بل خبرونه په مهربان رب سپارم الله موند